دے تا ببل مشین وئی پدی باندې زمونږه خرچه چې کومه ده هغه 1800 روپے راغلی ده دا زموږ خپل آئیډیا مو یوټیوب نه مونږه آئیډیا غستې و بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام رب ذوالجلال چې بخون کې او مهربان ذات دی قدرمند کو دا وخت زه په گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول بغداد کې موجود یم تاسو به زما سره ځوانان وینئ او تاغې تر مخ به یو مشین وینئ دیتا ببل مشین چې کوم دی وای دغه سټوډنټس دی د چې کوم جی ایچ ایس ایس بغداد دغه سکول دی یقینا چې په دې کې د پرنسپل صاحب نواله تر سټوډنټس پورې هر سړی یعنی هر کس چې کوم دی دغه کوشش کوي چې زموږ د سکول د نوم دی دا په یو بام باندې شي او پدی کې د استادانو ډېر زیاتې هلې ځلې دي داغي سره بیا د سټوډنټس کم منډې تړلې دي هغه تاسو په دې سکرین باندې زه به دې سره خبره ترې کوم عادي ته ویلی شي ببل مشین چې دا دوی څنګه جوړ کړی دی د چا په سوچ باندې جوړ شوی دی ته چا ویلی دی په یوټیوب کې سرچ کړی دی دا څنګه دوی چې کم دي زیاته را رسولی دی دا جوړ کړی دی په دې باندې خرچه څومره راغلې ده او دا یو کس جوړ کړی دی دو یا درو چې کم دي په کمبینیشن باندې دا مشین جوړ شوی دی زه به د دې سره خبره ترې کوم او د دوی دغه احساس به هم تاسو رکدو او د دې مشین په اړه به هم د دې سره خبره ترې څنګه خی څنګه چلې خی خیر تاسو نوم دی زما ثاقب احمد نوم دی ثاقب احمد سویم کی ز سیکنډ ایئر کیم سیکنډ ایئر میډیکل ښه زبردست دا راتو آیا چې دا سیستا تا په واز جوړ کړی کنه دې دې وانه زما سره د سلور کسانو ګروپ یو او موږ ته درې کسان حاضر یو د ټیم کې او دې د ببل مشین وای په دې باندې زمونږه خرچه چې کومه ده هغه 1800 روپے راغلی ده او دا چې د مو خپل پیسې لګول مونږ لچا لکه نه راکړل نه خپل پیسې دا یا دار تو چې دا سیس کم دی په یوټیوب کې تاسو کتلی او کنه د چا سوچو دا زمو خپل آئیډیا مو یوټیوب نه مونږ آئیډیا غستې و صحیح دا غن آئیډیا چې کم دی غستې را ٹھیک ٹھیک پدی میں تاسو نو خرچہ راغلی 1800 روپے خرچہ پر راغلی 1800 روپے خرچہ پر راغلی دا خانو دا چې کم دي سس دي کې تاسو استعمال کړی دي دا راځي چې موږ چې دي شیمپو استعمال کړی دي او اوبه دي دا سولوشن تیار دي نو ګوست دا چې کوم دي کیسټ دی دا کیسټ دی دا ډي سي موټر دی دا په کلیټ وړو کې موټر دی ډي سي او دا په کې بیټري لګیدلې دا بیټري پکې هم ده او بٹن دی پکې صحیح صحیح ټیک شو د دې بل کسره چې کوم دي د دوی ملګری دی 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 بدا سٹارٹ کی او تاسو کوم دي دا وګوره زه سٹارټ ایګه جی ګور سٹارټ کدی شه قدمندو کتونکو اکثر زمونږ په دې محلو کې داسي چکم په دکانونو کې اوسیز ملاوي کې چغدا غشان ببل چکم دي د غورولي نو دا دوی یو سوچ کړی دی او یو خپل مایند باندې چې کوم دي د غسیز را جوړ کړ دی یقینا چډی را زیاته مزه کوي خا جنان ته څنګه خی خیر دي ټیک ټاک خیر دي تاسو نوم دي فواد خان فواد تاسو هم کی ز سیکنډ ایئر کې جی سیکنډ ایئر یس پدې کې ته دي سره شامل یس سر خان پدې کې تاسو مره کار کړی دا راتو پدې کې ما ډیر زیات کار کړی دی دا ما کور د دوه درې پیرې وړې دي د پاره چې لکه ډیر مزیدار جوړ شي دا موږ دوه درې پیرې کړی خدا موږ ټرای کړی چې کار نه کاو د دې وجه موږ کور ته وړې بیا بیا هم په کار شروع کړی چې لګه کار صحیح برابر تا کی او ما سو بیره بغدا سونه کوم شوی هغه کار نه کړی دو درې پیریم دغه کړی او کار نه نه کړی او ماشاءالله بس د ایگزیبیشن د دغه مخ کې مونږ یو دوه ورځې چیک کو چې ماشاءالله کار شروع کو او ډیر زبردست لګا شو دا ته وای کله بچی تا دا کور ته یو سونو مور پلار رونو خويند باندې تاسو کو چې دا سیس دی یا سا هغه برانه تاسو نه کولې دا سیس دی هغه بخندلم دا سیس دغه بارکی چې لګه تاسو ته لو به دغه کوي خو هغه ته دا پته نشته چې لګه سیس دی او دا بلکې ډیر غټ دغه دی او چې له چاته پته یې دي یس څنګه نو چې مشران راغلي نو ته دا غینه سو ورې ده مشران چې راغلي بس هغه هم له ډیر پته باندې نغرا کو یس سره او ډیر غټ دغه په وشو زموږ د سکول بلکې یس یقینا چې دا د ادارې د پاره ډیر زیات غټ خبره وي زموږ پرنسپلان صاحبان زموږ کیشران صاحبان هغه ته په دې باندې زیات لوی داد ملاويږي د هغه سره سره چې کوم سټوډنټس دي هغه ته ډیر زیات لوی داد ملاويږي زره بل ملګری سره خبره ترې کوم ته څنګه جنان خي الحمدلله شکر ده خیر تاسو وایي چې دی سره ته ملګرتیا کړې ده په دې کې او جی خبره بره ها نو دا پلس روزو کې جوړ شوی دی او جی پلس روزو کې جوړ شوی تاسو سره کار کړی څنګه جدي څنګه کار کړی هغه څنګه مم دي زه برابر کار کړی دی او جی نو پیسې ټول یو کس لګولې کنه ټول په یو ځای لګولې نه جی شامل دي شامل دي آو جی ٹھیک ٹھیک او دا کم ټیچر ویلو چې دا سیس به تاسو جوړاوي دا فزکس ټیچر دی او فضلی واجد هم سوابې دی آو جی او اس اس پوسټ رانینګ سره په کالج سیشن باندې ٹھیک ٹھیک ٹھیک
دتا شو جوړ کو اج مونږ دتا کور ټول اج یو پیدا دوه مې وسل سو احساسات د کور والا سبې وي ای دا احساسات وس خانې به چې دتا تاسو لو بيټو کې راغسي دی او اصل کې ته پته نه کېره دا سونه غټ نو څه غنې چې دا لو بيټو کې دي کنه دا ډېر یو مهم سیس دی او دا انسان سوچ پدې کې شامل دی ډېر مهم سیس دی سر جی ډېر راو جی اخیره کې څه پیغام ورکول غواړي د غوي ورستا ګوري صحیح دی دا پیغام ورکول غواړم چې پرس کدی یو کار شروع کی کنا پر کار کے ہر قسم حالات راضی دی بہ ناکام کی کام ناکام کی بہ خود دی ادا پکڑ دی دی آئے تو سنڈے ٹیٹ رہی اور ہار نہ مانی دی اخبل کوشش اور محنت دی یاری ساتھی ہاں جی تا صبح میں سوچی ہوں بس جگہ اردو کی ناکامی کامیابی کا پہلا سیڑھی ہوتا ہے ایسا سو کیوں مچے ہزار میل کا سفر ایک قدم سے شروع ہوتا ہے یقیناً چدا زمونگ دا اسٹوڈنٹس پارا زموں چکم ہر اسکول کی اگی چکم دی لگیا ہوئی تعلیم حاصل داغی دا پاردا لوئی خبر ادا دا ببل مشین چکم دی دا گپ نہ دی دا ٹوکی نہ دی دا لوبی نہ دیجیے پدی کی چدوی کم محنت شامل دی پدی کی چکم دی ادی کم حل ازلی شامل دی یقیناً اگر صرف اور صرف دی تا پترا چدوی پدی کی سمر محنت کر دے خپل پیسے دے خپل جیب لگولے دو خوچوں کی ٹیچر دی تو چدا سیز بجوڑاوے نو الحمدللہ زمون دے جی ایچ ایس ایس بغداد کی دغه ٹرین ډیر زیات دی چې هغه دغه سیز ډیر په خپل انداز ډیر په خپل طریقې سره جوړ کړل دی او هغه چې آی کی چې کم دغه مشران نن راغلیو هغه په ډیر زیات اپریشیټ کو مونږ هم تاسو ډیر زیات اپریشیټ کو او اللہ دیو کہ زمون د وطن د پاره زمون د خوره د پاره سو ډیر زیات خدمت وکي ټیک دا ډیر زیات مننه کوم د کوتون کو روان خبرونه پر ملای دی اجازه ترا کې پټیل ویره بیزل جلال مصپارم د الله پامه.